دلته مازیګر ټیم کې پار سړی روزه ختلی په چا نسوار ختلی په چا سګرټ ختلی په چا چرس ختلی ښځو لکه ورشي صاحب غور ښځه ماشومان په کوټو کې ګیر کې چاله پلار دې ګوره نسوار پې ختلی د پلار سر ته کښېنې خدای دې بېخ بنیاد بس کافر بچیا داس چې دغه ټیم کې داسې لختې دې غوږونو ته ورته ونیس تا روژه نیولې په دې وخت کې خو پیغمبر ویلي دي چې ټول یو ځای کښېنئ بال بچ ماشومان ځان سره کښېنوه دعا وکړه د روژه ماتي د رحمت ټیم دی چې الله دې سختي معاف کړي زمونږ په کورونو کښې زه غورپچ مازدیګر کښې ورسره څوک خبره نه شي کولی پښتانه په غوسه دي دا سړیتوب دا د غله بچي بیګا مونږ په تراو ولاړو ماښام زما جومات کې او صاحبه دا د اوبو ماشین نه دی دا چاپټ کو یعنې خدای به رانه وتې تراو په نیت که نه اوس دا ریانیم چې دې د کافر بچي هغه پرانیستو څنګه پیپونو کنکشن منټونو کښې بیا لړه کړی خطراو کې به سړی اریان دریان ګرځي هلکه څه چل چپلې رانه چاپټې کړې دا زمونږ قوم دی او دا زمونږ ملک دی نو دې وجنه عزیزانو سوچ وکړي مونږ یو غرق او تباه قوم یو مونږ له به چیرې خدای د ښې ورځې مخ نه ښیي چیرې تر څو پورې چې مونږ هغه قانون ته سر به سجود شوي نه یو چې کوم قانون په درویشت کاله کې جناب محمد رسول الله جوړ کړی او هغه قانون بیا هغه په ځان او بیا د هغه مرګرو صحابه په ځان حاوی کړی او څنګه یې حاوی کړی څنګه حاوی کړی د پیغمبر ژوند ته صحابه کتلی دي چې د لوږې تېرې کړي هغه لوږې صحابه تېرې کړي د پیغمبر ژوند ته صحابه کتلی دي چې د کپړو ته پیوندونه اچولي هغه کپړو ته پیوندونه صحابه اچولي بیا د ده د وفات نه رستو حضرت عمر امیر المؤمنین دی چا وله توفه راوړه غوړي چې غوړي راوړه نو صاحب دا زما د ګډو او د چیلو سوچه غوړي دي تا ته مې راوړي دي چې لغوندې حضرت عمر داسې غوړو ته کته هسې ویم چې دې ماښامي ټیم کښې ښه تلېدلی پنیر در ته چا راوړي پنیر پېژنې پېژنې خوړلی دې دی که نه ډېر ښه شی ښه پنیر درته چا راوړي او نه ګنه پکښې چا آواز وکړو چا لکه درې څلور کسه یو لږ پنیر په کار دی په ایمان وایي چې ور به یې کوي د ماشوم به ورلیکي څوک دی جي درې څلور کسه دي وایي چې پنیر په کار دی یو پیکوړه ور ولېږه مړه بېخي وځه دې روژه ماتي ته ګوره او دې وخت کښې د دې سوال ته ګوره داسې به ووایي که نه الله این د روژه ماتي ټیم دی او بی بی فاطمې او حضرت علي روژه نیولې ده او کوڅه کښې آواز وشو چې دوه کسه یو او اوږي او دوه روټۍ په کار او حضرت علي هم دوه روټۍ پخ کړې وې دوه روټۍ یو یې بیبي ته او یو ده ته او ورسره قجورې وې
درو جماعتی ٹیم اغان سے اچت کو بار یوڑا وغیرے ورک ورز نہ ہرا وا شپم نہ ہرا سبا لبیا رو جا بیا چرتا مزدوری اکڑا دور بش اوڑے لک پیدا کڑ بیا یو دور اٹھائی چی پخی کری ماخام بیا آوازش چی دو کسیو او دیر غریبانی یتیمانی بیا ارچو اچت کڑا وغیرے ورک پدرے مورز بیا دا چلو خدا دے امتحان تا گورا چھ بیا دا چلو شو بیا ہر سو چتکڑ وغیرہ ورک دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دور حیات دا آیات راگے چھ یوفون بالنذر ویخافون یوم کان شرہ مستطیر حضرت علی و بی بی فاطمہ نظر من لے او پزان بان لے چدا حسنین بیمار دی کدوی جور شنو مونگ باندی دی نظر وی چی مونگ بدری رو جی نیسو نارو جی دری زکاونی وی چی دا قیامت دور از نیرے دا او بی ایسا چلو کم ویطعمون الطعام علی حبه روٹے پبل خرولا اطعام مانا پبل خرول علی حبه دے حبه کے دیر لوے کمال پبل روٹے خرولا علی حبه سرد دے چی دے روٹے تے پخپلن دے رنگی نہ کی دا یو خدا چی زمور مو تالا درکم ما پا دے خبر پوئی گئی زمور مو ذالک دا پاتی شوی مولا تا وروا چوا تا سودا سی کوئی کنا زمون خزی چی دی وجنے ایو ٹکلا پاتی وا مولا لے وروا چوا دسی کوئی کنا کوئی مولا لے وروا یو مولا لے خزو ماستر اوڑا جنائے و دا مستو کٹوائے روڑا مولا چوکا تھا دیر خوشحال شو مولا لے دا مستو کٹوائے سوک روڑا ویلی جنائے تاسو خود چلی شملیم در اوڑای دانن دے دا مستو کٹوائے سنگا روڑا ویلی استاز پیشو جوٹا کری و مور میں ویل چھ تو یوائے ما مولا لے یا امولا من آلی غندی و آغا کٹوی رو آغا ستا و پس مکه رویشتا ما تیکا جنه پا جراشا چی جنه پا جراشا نو مولا ارتیل جالی سلخو یا ما خورلی ہو یا توی کری تا خواست ما لرودی و ولنه استاز چکی پسی نجارم دی کٹوی پسی جارم ولولی خود خورو کٹوی و ولدی که بمی دشپی نیا متیازی کولی نو نیا بمی وحی چی از ما دی متیازو کٹوی دی ما تک یو خدا چی پیشو جو ٹکڑی ہوتی ملالا ورکی تانا پاتی وی او ملالا ورکی او غریب لے ورکی اوگی او نہر لے ورکی یو دادا علا حبه ویتعمون الطعام علا حبه حضرت علی و بی بی فاطمہ پخ پلن ددرے ورزو نہرو دیرو ٹائتا او بیان زان پریخو بل لے ورکرا دا دیر گران کار دے پا خدا قسم گرو والاو گمنز پکیڑے رے وحی امسواکو نسو باڑی پا جیت کے گرزاوائی کدہ امتیان در باندے راغ ہے او پکے پاس شوئی نو پا مخمی تکانی تکائی علا حبی ہی قرآن وی اے پیغمبرہ علی و بی بی فاطمہ پا خپلا ورطا نہرو ددرے ورزو د خالی ورزو نا د دریش پا د دری ورزو نا هرو او بل لے ورد او بیا ورطا وی چا وی ورطا چا تخونن چه ٹکلا ورد که خو بیا پی احسانو نا که وزیتی خریل جماعت نجارو که وزیتی خریل دکی گیا تشیگی دادی استینجاگانو زینا نپا که وو روی
چې جمعات ترانه نوځي او جمعات خیرن وي نه طالب ته به نه وایي چې جارو یې کا د لاټي برنس بچیا جارو راواله او پخپله شروع شه که داسې نه ده شروع شه د خدای کور چې د دورو نه پاک کې ته به د عمر د ګناه نه په قیامت کې پاک شي د استنجا ځایونه وګوره چې خیرن وي بډې ووه لاسونه اونغاړه او ورته شروع شه او وی وینځه دا چا کړي داسې او والله العظیم مولانا حسین احمد مدنی رحمه الله تعالی و تبارک هغه ولی د زمانې و چې د شپې به په یک وخت په لس ځای کې په تقریر کولو لیده کېدو به یک وخت په ریل ګاډي کې سفر کولو یو هندو ورسره په ډبه کې ناست ټټۍ ته ننوتو په ګاډي ډبه کې چې ټټۍ وه نو هغې کې څوک په دستونو تلی او ټټۍ ټوله ګنده کړې وه دا هندو بیا راووت مولانا ورته ویل کیو بھائی ویجی پخانا بہت گندا ہے اچھا ہندو چې کیناستو خیال بل طرف ته شو مولانا بدری په ډبا کې د سیګریټو ډبی چې خلکو غرزولی وای راټول کړه او د خپل رومال نه یو چیرړه وشلوله او دننه ننوتو هغه ټټۍ ټوله صفا کړه چې صفا یې کړه نو راغی هغه هندو ته وی چې میا اب جائیں وہ پہانا صاف ہو گیا ہے پیچھے کون صاف کر گیا ہے پیچھے کوئی اللہ والا آن کر صاف کر گیا ہندو لاڑو ٹٹے کی متیازی اکڑی چروت ہو وے واللہ دا خون دکڑی مولانا نے تپوسو کو چھے حضرت ما سرا مولانا اور تخپل تعارف کو چھے تعارف ورتو کو دا گاڑی پر ڈبا کیا گا ہندو ہے چھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہندو لا ٹٹائے مولانا حسین احمد مدنی بصفا انجازے کے اوبا چول پو مانزل راغلے پخدے ٹیپر خرسے کر اس انجازے یوں نہ بتوین دے سوچو کئی عزیزان پلار روانے لارا کے گنگی پر تدا پلاسی اچھا تکو یو طرف تے کا اولا سنبیا ہوئی